Χωστά που μείνα και μπαρμπάτσωμα τσάλατσε په خیبر پختونخوا کې د پښتنو حکومت د تللو په وخت نوي روایت قائم کړی شوی دی. هغه دا چې د حکومت لخوا نه د اطلاعاتو ترانسپورت او کلتور وزیر مې افتخار حسین ته د رخصتۍ نیفیر ویل پارټي ورکړی شوی ده. د هغوی د اقتدار سپوږمۍ په ډوبېدو د همدغه وجه ده چې د کلتور محکمې لخوا نه مې افتخار حسین ته په نوي انداز کې الوداع او ویلې شوه. د اطلاعاتو وزیر په درناوي کې د ټنک ټکور پروګرام تابع کړی شوی چې پکې د افغانستان نوموړی سندرغاړی شاوري د خپل اواز جادو نه خلک محسوس کړل. دغه رنګه د شاولی په شان د پښتو ژبې مزایا شاعر د شاعرۍ د لارې خلک په خندا کړل. مونږ ځواني خپل برباد ک خلکو غټي وکي او د چا په سر باندې چې مونږ خبرې غټي وکي هغه د بل چا په ډولای کې لاړه کې ناستلا او مونږ د مینې درب سال کې هسي خټي وکي چې مفتي خوري چې ته مزه خو نه ده او زما زړګي سو د پیازه خو نه ده او چې را کوي نوړې وړه را کوا زما د خلاص دروازه خو نه ده. یو خوا د اطلاعاتو وزیر په درناوي کې د خوندورې کلتوري پروګرام تابع کړی شوی وه، نو بلخوا د هغوی پلرینی کور په بون نه بهر چاودنه شوی وه. یو خوا د ټنګ ټکور پروګرام په مخ وړاندې روان و چې متنو کې د بم ډسپوز سکواډ یو ایرکار بم ناکاره کولو په وخت په حق ورسېدو. د مې افتخار حسین په درناوي کې د کلتور پروګرام کولو په ځای د هغوی خدماتو ستاینه کول په کار و، خو ولې داسې څرګنده شوه چې موجوده حکومت تیر 50 کالو کې ولس ته هېڅ نه دي ورکړي. کیمرامین هاشم بری سراج، رتخان مومند، خیبر نیوز، پیښور.